یو وو تو ملګرو راته یو ویډیو راولېږله، بیا هغه ویډیو پخپله زما مخې له راغله. خو دا ملګري چې اکثر دا قسمې ویډیوګانې رالېږي، دې دپاره چې یو خو چې موږ ته پته وي چې څه کېږي څه نه کېږي، بل دا که نصیحت کوي، نو په هغې کې دغه دیر طرف ته چېرته یو اوولس او اتلسو کالو هلک ته خو پلار او مور یې ویشتې دي. نو پلار خو یې مړله، د مور باره کې پته نهشي اوس کس راته لګیا وو یا مور یې هم کسه مړه ده. اوولس او اتلسو کالو هغه ویډیو چې ما وکت هغه پولیسان پخپله ووي، دا چې په ټیک ټاک وران شوی و، ده به ټیک ټاک کې ویډیوګانې جوړولې او هغوی به ورته موبایل ته اخیستې و، ته یې موبایل لاکه چې نه راکوي تماچې راخیستې یې ویشتې دي. اوس دلته یو څو خبرې په دې کې د معاشرې هم کردار دی، دې کې د مور پلار هم کردار دی، دې کې د هلک هم کردار دی، دې کې د ټیک ټاک هم کردار دی، د ټولو پکې کردار دی. ته دا ملبد دې خبرې دا په یو کس نهشي ور اچولی. د مور پلار کردار چې بچی له دینی تعلیم ورنه کې کنه انجام هم دقه شان نه اوسي، په دې خفګان نه دی پکار، او دا ګیله او شکوه نه ده پکار. چې بچی له تربیت دینی ورنه کې ازادیانې وله ورکې، په سر یې وخیجې او صفتونه وله کوې چې دی نیټ استعمالوي، او دله ما غټ موبایل لېږلی دی، او دله زه آیفون لېږم او سامسونګ لېږم، او دا صفتونه کې بیا مخه پکې ګدیسې قصه راشي، ځکه چې تا څه اصول د ژوند نه دي یښودي په کور کې. تا د بچو تربیت د دې بعضو دا خیال دی، زه ګورې خصوصا دې مسافرو ته ویم او د زړه د کومې نه درته ویم چې ګورې بچی او ښځه صرف خوراک ته ضرورت نه لري، که ستاسو دا مطلب وي چې زه غټه تنخواه المه او دب کې خرچې لېږم او ما کار وکړو، نو تا ګوره هېڅ هم نه دي کړي. دا خوراک د هغه خلک هم کوي کوم چې په خپلو ملکونو کې ناست دي، او ډېر پکې داسې دي چې زموږ نه ښه خوراک کوي. صرف قصه د خوراک نه ده، قصه د مال نه ده، قصر دی نه دی چې ستا بچی په اسري کړو کې ګرځي، قصر دی نه دی چې سکوټر او موټر وسره دی، قصر دی دا صحیح ده ته خو پیسې ډېرې لېږي دې بچو ته، دې څه سړیتوب خولی دی څه تپوسې کې ورځې خواله پته د دشتي چې څه کوي څه نه کوي. دا خبره ده د مور پلار دې کې کردار دی چې د وړوکوالي نه ورته الله او د الله رسول وښیي. ها بیا نادرا داسې کېږي، زه دا نه یمه چې مور پلار ولې صحیح تربیت وکړي، یو دا ټول صحیح په هغې کې هم بیا یو نیم کوک شي، خو هغه نادرن کېږي، کله نا کله کله نا کله داسې کېږي چې مور پلار ولې ښه تربیت وکړي او بچی کوک ووک شي. خو نور چې بچی کوک ووک کېږي دې کې د مور پلار ډېر حد پورې لاسي. دویم د معاشري کردار ته وګوره، داسې علاکان که تاسو د هغه هغه تصویر ولیدو نو حیران به شي چې دا څنګه هلک ته په کومه درجه کې دی. داسې علاکان چې په ټیک ټاک او په یوټیوب او په فیسبوک مشهوري که نه، دا عربیانې نه مشهوروي، دا انګریزانې نه مشهوروي، دا همدا پښتانه ورته پراته دوی ګوري او بیا راشي یاره معاشره تبه وبرباد شوه، دوا کوه زه به صرف دواګانې کوم، او ته د دې خبیثانو دا ویډیوګانې ګوره، د ډمانو فسق او فجور ګوره، او کله یو لیونی مشهور کېږي او کله ډم مشهورېږي او کله ډمه مشهورېږي، او کله داسې علاکان چې د هغوی کردار ګډوډي هغه مشهورېږي، خو تو ته پروتې ګورې که نه. که چېرته معاشره په نیغه لار روان وې، نو زما په معاشره کې بدکرداره سړی څنګه مشهورېږي که نه؟ زما پکې غلطي نشتی شتي پکې معاشره کې بدکرداره سړی مشهوریږي. په کار دا وه چې داسې سړی زموږ مخې ته راتلې، موږ د دې ویډیو نه کتلې، موږ د ته نصیحت کولې، نو د مخکې کار نه کو، د مخکې تونه راشي. بعض وایي چې زموږ وایي دوه لکه فولوورز دي، دا دوه لکه خو هم دې خلکو کې دي که نه، دغه خلکو ته مشهور کړی. که دې خلکو کې چېرته هوش او حواس د دوی کار کولی، دا دوه لکه چې دي چې د دوی عقل کمزي کې دی چې داسې سړي د داسې سړي فولوورز دي چې هغه معاشره تبه او برباد کوي. او دا درته ووایم، دا نن چې ته فولوورز یې که نه او فولو کوي، دی ګوره ستا بچی هم سبا له تبا کوي، ته خو ته خوشحاله ګوري
هم دا کسڑ استا بچے تباہ کئی هم دا کس استا کور خراب پئی استا معاشرہ استا کیلے استا قوم استا ملک استا جب گڑا وڑا کئی کی کردار دے مجھ رہے ویڈو گر ما تو واتو کسان رہو لے گئی سخ پشو مز پاگا مور پلار چی جونی ختم شو او پا دی الک ولس و تلس و کالو پا عمر کی دا ٹک ٹاک نشد دا پا دماغ و دوم رزور و رشیو چی دا مور پلار رویشتو او دیکی دی الک پل کردارون دی کل مور پلارون کوشش کئی کل معاشرم برابری کچھ او سڑے پا خپل گڑ وڑی او نرہ گرزی نو بید اگر اگر زو صرف دا اللہ پا توفیق سرکی یعنی دا ٹک ٹاک دا پارت آغا دو کسان وجنی چی دا اللہ نباد استا پا دی دنیا کی وجود دا گوی دلاسا دی او تو تماشر آلی وجنی ما یو کس تا خبر کولا اوس ما زگر منزن بعد لگیا و ما سران دا قباسی وکو یروی دا خبر ما یوزت خبری ما و ما یو کرده دی وزخه مشهور شی سکه چینن سبا خود جنگ دی دی جزه مشهور شو که بار کار مشهور که او باید تسوی چی معاشره که با دیسی خلقی چی دی با پری دی نا اوس با که دیشی دی دا اغا فولوور چی و توی اغا دا اغا زول وقت نا خدیر شی دکه چی مور پلاری وجهری دی خو زدور شو کنه چی مور پلارون دیر پارا وجه او یو طرف تاکه خیسته خیسته زوانان چی دلار بوریزت بندگی که زکه خو منگ چگی وو دی خلکو توایو چی دی خپلو بچو تا اللہ و دلار رسولو خواه چون بم پارا می سکون بای از منگ صرف پدی درسونو که صرف پدی دوره که نا عام درسونو که دا خیسته خیسته زوانان ناسی خکولی گیری پینسی دا گیتون برا دا گناهون نزان لره ساتی ولی دا دوی خواهشات نیشتی ولی دا دوی شهوت نیشتی ولی دوی خواهیس و زور نیشتی هر سیشتی کچی وشاب نشع فی عبادت الله یا فی طاعت الله کچی و زوان دا اللہ با بندگی کرا لویشی گنا اگه دا هر سد خپل و خپولان دیکی و خبرمی دا کولا چی ایزت او طول ایزت اگه پا علم او پا دیکی